الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل، وإن امرؤ قاتله وشاتمه فليقل إني صائم مرتين. فاستحم دلان درود په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې. زما محترم معزز مسلمانانو رونو، کوم حدیث چې ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیثونه ستاسو په حضور کې بیان که، د دې حدیث راوی دی ابو هريره رضی الله تعالی عنه، او دغه شان امام بخاری و امام مسلم په خپلو کتابونو کې نقل کړی دی. د دې حدیث تعلق دی د هغې موضوع سره چې د هغې باره کې مونږ کتاب شروع کړی دی، چې هغې ته ویل کېږي فضائل الصيام. د روجې څه فضائل مونږ بیانوو د الله په توفیق باندې. د روجې ډېر زیات فضائل دي، ډېر زیات فضیلتونه لري چې دې ثابت ته په قرآن کریم سره په حدیثو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې. دې وخت سره مونږ یو څو فضائلو ته چې الله رب العالمین د دغې روجو چې چا باندې الله رب العالمین روجې نیول فرض کړي دي، نو دغه په میاشت رمضان کې روجې نیول د روجو فضائل، چې څوک روجې نیسي هغې دپاره کوم فضیلت دی، هغې انسان دپاره خپل اجر، او روجې چې کوم خپل فضیلت دی الله دې ته کوم غورهوالی ورکړی دی په نورو عباداتو باندې، هغې ته مونږ اشاره کوو. هغه چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه مونږ ته بیان کړی دی. دا روجه نیول رونو دی حدیث کې چې کوم فضیلت ذکر کیږي هغه داسې دی چې دا یو جنتون، دا روجه نیول دا یو ډال دی. ډال دې ته ویل کېږي چې عسکر یا پوجي چې کله جنګ کوي نو هغې سره چې کوم دی دغه شان ډال وي، او په میدان د جنګ کې هغې باندې د ځان حفاظت کوي چې دې باندې کوم گزار لګي د تورې هغې ته چې کوم دغه نیسي دغه شان هغه ځان نه چې کوم دی بچ کوي. نو دې وجه نه دا جو د دې روجې فضیلت چې دا یو ډال دی، نو څه نه ډال دی. کله چې روجدار روجې نیولې ده الله د پاره نیولې ده، نو دغه شان دا انسان د پار دا روجې نیول دا یو ډال دی د ګناه نه، انسان د ګناه نه بچ کوي، انسان بیا د اور نه بچ کوي. دا حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم چې الصيام جنة، دا کوم انسان چې روجې نیولې ده، روجه دار دا روجه چې نیولې ده، نو دی وجن دې دپاره ډال دی چې تا به بچ کوي د اور نه، او دا به ګناهون نه چې په هغې کې تاخته کېږي. نو چې کله تا ستا دپاره یو ډال دی تا بچ کوي، نو په دغه وخت کې فلا یرفث، بیا به چې کوم دی رفث نه کوي. رفث څه ته ویل کېږي؟ رفث ویل کېږي هغه خبرو ته چې انسان مایله کوي شهواتو ته، هغه خبرو ته ویل کېږي چې انسان د خپل کور والا سره چې کومې د محبت خبرې کوي یا ناروا، نو دغې ته ویل کېږي رفض. او یوازې دا نه چې انسان دغه خبرې کوي، بلکې ولا یجهل، او دې به جهالت خبرې هم نه کوي،
ناپوی خبری بم نکی او دناپوی کار بم نکی. جہلت دا چکم دے شامل دے حق ستا چی دی انسان کا قوال دے کم وی نگانی دے جہلت خبری بم دے بیانے ناپوی بزان کے چکم دے نب پیدا کے او نب دے ناپوی خلق کو کارو نکے. کل چو انسان تا تا دا سو جاہل ملاو شو چی ناپوی انسان دے او دیرو جدار دیتا تا کنزل کی رفت کئی ناروا کنزل کی بد ردیوی زکا چی جاہل دے کنا نو چکل دے کئی او بیا جگڑی تم تیار شو او جگڑن دا سرکی او تارو جنی ولی دا پا دیرو جبان دیتا اللہ نسو غالی اجر و صحاب گٹی نو چکل چی انسان اجر و صحاب گٹی نو بیا با صبر کئی کنا نو دیو جنک انسان تا سر جگڑ کئی جگڑ شروع کلا او یہی دا تکنزل اکڑلا ناغی مقابل کی بتسکے بیا. او حدیث یاد کد نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک تا اس کی پالوان سوکتے پالوان خومنگو تا سو اگر انسان توائی چی چالا چکم دے پغی گور شی که بڑا باندی ورشی ناغی جکم ده زوروری پالوانی لیکن شریعت کی ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی جکم پالوان تعریب شوی ده چه پالوان چا تی ویلی کی گی آغی تی ویلی کی گی چاگی تا پوخ ده غصه کی خپل غصه جکم ده برداش کی تالا دیر غصه در غلی ده او دا غصه تا پزان باندی تیرا کی ارور خپا نکی گوانڈی خپا نکی لار کی جکم دی داغشان اشارہ کی ڈریور خپا نکی چا تور کرا دی با دی انوی او بدماشی او سر اونکی او چاگا تا سر سکی چی تپاغی باند سبرو کی دا سبر کونی کی چی دی دا انسان سوک تی دا پالوان دی داغی تا پشیریت کی پالوان ویلی کی گی دی تا پالوان نویلے کی گئی چو انسان تا چاہیو با دا خبرم نہیں کڑے او دی دا غیم قابل کلس خبری کئی علی کی بیا خلق ما تا پی غور کئی کنا کیا معشوم جکم دا غشان کور کے روانے ہو کی او کی بیا دا دا غی جواب نکی نبیابی علی کی ما بسی بخلق کور کی ما تا بیچ دیا سبی غیرت دے رونو دین باندې ځان په کول پکار دی. د نبی صلی الله علیه وسلم شریعت هغه باندې عمل کول پکار دی. نو کله چې سره پیدا شو پر میشت رمضان کې دا سره چاغي کنزل منزلم کول جهالت کارونه هم کول جنگ ته هم ځان تیار کو کنزل شروع کړلې ناغه مقابل کې تاسو وای چنی سایمون یقینا ما روزه نیولې د زور روزه دارم الک کی سره بخبر پوښنه ټیک تک نه او کنه پوی کی بیا ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انی صائمون مرتين بیا دوز لو ته وایا چیر روز روزه دار ما روزه نی ولیدا دا ته چې سوید دغه مقابل زړه ته سن شو ویلې. نو کله چې انسان کس انسانیت او اخلاق وی دین وی مسلمان معاشره کې پاتې شوی او تا تی او سره کنزل او کی او تا غی مقابل کی صبر او کی اغت داوی چر وته چ سوی ګرځر او جدار مز تا تسنویم اغل مو حیا ورزی بیا داغه غت بڑا سو داغه هغه جذبه مم کم شي. نو دا تو چ انی صائم ما چ کمه روجنی ولیدا اغه رب د پاره منی ولیدا چاغي باندې ما خپل د پښمنۍ نه تر دې وخته پورې په دې باندې ضرب ګټم په دې باندې خپل رب راضي کوم. نو بیا خو دوه نوې جزیه نشي جمع کېدی چې ګنام کوم او الله هم راضي کوم. نو چې کله دواړه کاره نه کوي ورو ګرځر او جدار ما روزه نیولې ده او تا چې څه وویل زما تر موږ ورته واسطه معافي ده بیا. نو دا لومبنۍ صفت او فضیلت دی د هغه دی چې انسان کله روزه نیول له هغې دپاره ډال دی. الله رب العالمین دی زنگ استاسو دا روجی دا دغشان
داسې ډال وګرځي لکه څنګه چې انسان د تورې نه بچ کوي. الله دې زونږ د ګناهونو دپاره ډال وګرځي، الله رب العالمین دې زونږه د اور دپاره ډال وګرځي چې موږ د اور نه بچ کړي، او دا روجې په ورځ د قیامت کې زونږه استاد شپات کړي. الله دې زونږه شپات کوونکي وګرځي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.